وختي مهربان خدای پر سپیشل نامه د کابلین زنوریدونکو السلام علیکم. په دې لچې خو وخت ولرې درنوریدونکو عملاً یو ډول دنیابتی جګړې ترک لیدل کیږي په افغانستان کې کدی سیمو د هیوادونو سی او یا هم د سیمې او د نړۍ د زبرځواکو هیوادونو ترمنځ اوسي. فقط دوه ورځې وړاندې په افغانستان کې د ناټو قومندان ویلي چې داسې شواهد او اسناد شته چې ګویا روسیا له طالبانو سره د وسلو مرستې کوي، خو دغه مرستې بیا فقط یوه ورځ وروسته د روسیې د سفارت له لوري رد شوي او وویل شوي چې ګویا هیڅ ډول شواهد او اسناد نشته چې ګویا روسیه د طالبانو سره په دې برخه کې مرسته وکړي. او لوړ پوړي امریکایي چارواکي دي دغه ډول بی بنسټ او بی شواهدو څرګندونې نه کوي. د دې ترڅنګ بیا ورته اشاره شوي چې ګویا امریکا د افغانستان او روسیې اړیکې نه سره خرابوي. بیا هم اشاره کیږي چې په افغانستان کې امریکا ماتې خوړلې ده او غواړي چې دغه ماتې پړه پر روسیې او یا هم په نورو هیوادونو باندې واچوي. دې ته ورته له یو لوري او بل لوري دغه ډول څرګندونې واقعا هم چې د پوښتنې او د اندېښنې وړ مسایل دي. افغان لوری بیا وایي چې تر اوسه پورې داسې شواهد نشته چې ګویا روسیه دې په دې برخه کې مرسته وکړي، یعنی د دفاع وزارت بیا دغه مسله نه ردوي او نه یې هم تاییدوي. په ټوله کې داسې پخوا ویل شوي وو چې روسي مارک وسلې هم له طالبانو سره لیدل شوي، آن ایرانی مارک وسلې هم. په ټوله کې نن پر دې مسایلو بحث لرم چې که دغه حالت یا وضعیت کنټرول نشي نو د ځینو اندېښنې چې ګویا افغانستان به په دویمې سوریې باندې بدله شي آیا واقعیت نه لري؟ له ما سره د لا بحث لپاره سمې میلمه ده ښاغلی حبیب الله جانبدار صاحب، په دې هیله چې تاسو مې هم ملتیا وکړئ. جانبدار صاحب سړی مشی خرمننه سلامت اوسي. موږ یو اصطلاح لرو چې د دوو قچو سره جنگ شي او یا هم جنگ و د میږې پخه پکې ماته شوه، که دغه وضعیت کنټرول نشي تاسو فکر نه کوئ چې خورا زیات زیان به بیا افغانان او افغانستان ته شوی؟ د لوی او بخونکي خدای په نامه جبران صاحب تاسو ته سلام او درنو لیدونکو ته سلامونه احترامونه. یوه مسله خو ډېره څرګنده ده، تاسو مخکې په دا خپله تبصره کې د نیابتي جګړې نه یادونه وکوله. د ساړه جنګ په جریان کې او له هغه نه مخکې کله چې په نړۍ کې زبرځواکونه رامنځته شوي او خصوصا استعماري قوتونه، د دوی ترمنځ دا رقابت موجود و او د دغه رقابت په جریان کې هر یو خپل انډیوالان درلودل او ځینې هغه کمزوري هیوادونه او یا هغه مناطق چې د دوی د رقابت یو ډېر ګرم ډګر باندې بدلېده نو چا به پکې بایلله او چا به پکې ګټله. افغانستان د 1901 کال نه را په دې خوا د برتانیې او د تزاري روسیې ترمنځ د یوه بفر سټیټ یا حایل دولت په توګه منل سوی وه، تر هغه پورې چې د افغانستان حکومتونو او دغه نړیوالو زبرځواکونو د ګټو اقتضا دا ډول وه چې افغانستان همداسې وساتي یا یې پرېږدي. نو په دې سیمه کې قراری وه او دا کړکیچ دغه حد کې نه و یا ډېر ګرم نه و د ظاهر بابا د حکومت تر پایه پورې. ولې له هغه نه راوروسته بیا موږ ولیدل چې په افغانستان کې مداخلې هم زیاتې شوې او داخلي عناصرو هم یا آگاهانه یا غیر آگاهانه په دغه ګرموالي د رقابت او سیالیو کې خپل هغه رول ولوباوه. تاسو ته معلومه ده چې د اخوان المسلمین ډله د داود خان په وخت کې یاغي سوه او پاکستان ته وتښتېده او هغوی په هغه وخت کې چون د ولس ملاتړ د ځان سره نه درلوده نو ځکه یې هغه خپل مقاومت ته د داود خان په مقابل کې دوام ورنه شو کړی او تر څو چې یو ښه طلایي فرصت په لاس ورغی او هغه د ثور کودتا وه او د هغه نه راوروسته بیا د روسانو د لښکرو راتګ و چې دا یوه ډېره ښه
بهانه سو د دوی د پاره او د پاکستان د پاره او همدې د غربيانو د پاره نو بنان د نیابتي جګړه عملا له پخوانه موجوده ده په دې سیمه کې ولې اوس راځو د نن وضعیت ته د نن په شرایطو کې کومې څرګندونې چې د امریکا متحده ایالات کوي هغوی خو طبیعي خبره ده چې د خپلو ګټو پر بنسټ او د خپل بهرني سیاست او د خپلې آسیایي ستراتیژۍ په چوکاټ کې خپل دریځونه مشخص کوي او معرفي کوي او څرګندونې کوي ولې موږ ته په چار داده اما چې د امنیت محترم سلاکار حنیف اتمر په خپلو وروستیو څرګندونو کې د آشنا تلویزیون او راډیو سره څرګنده کړه چې د روسیې سره د افغانستان اړیکې دوستانه دي او همدا ډول د ایران سره یعنی موږ نه باید د امریکایانو د بهرني سیاست د مختبیولو یو ممثله مفرزه واوسو که خدای مکړه موږ داسې شو نو بیا عواقب ډیر خطرناک دي افغانستان باید خپل دریز ولري او خپل سیاست ولري چې لري نو زما په آند او په فکر باندې د امریکا متحده ایالاتو ته بیرته دا پوښتنه راځي کېږي چې دوی دا ولس کاله له یوې مرجع نه وژل کېږي او افغانان هم سره وژل کېږي او افغانستان هم سره تخریبیږي او هغه مرجع دوی په خی پیژني په یوازې دې چې تنبیه کی مخنیوی وکړي هغوی ته دوی ډالري نقدې مرستې ورکوي او خپل د نظامي وسایطو مستعمل پاتې شونې چې وروسته دوی لښکر چې وځي هغه هم په تحفه کې ورکوي نو ولې هغه دا جنرال سه محترم نه یادوي چې دوی د روسیې د مرستې خبره کوي کوي هم دا باید بیا په امنیت شورا کې مطرح شي او دا اسناد باید راوځي څنګه راسته بیا توجیه کیدای نه شي چې روس د پاکستان نه یادول نو اوس د روسیې هم نه یادوي دا مسله باید نه وي کنه ګریختیا هم نه عرض بل شی ده عرض بل شی ده چې د روسیې خو خبره مستنده نه ده که مستنده ای خدا باید ما عرض داو چې امنیت شورا ته باید وړاندې شي او ځکه که نړیوال قوانین هم د ستر قدرتونه نقصوی نو نړیواله بی ثباتی او بی امنی خو لا پراخیږي نو ښه خبره داده که داسې یو څه وي دا باید د امنیت په شورا کې مطرح سي او اسناد اراه سي نه دا چې تبلیغاتي جنګ د پاره دا وکارول سي ځکه چې ذهنونه مغشوش شوي دا تبلیغاتي جګړه ولې یو مسله د مکس وړ ده چې بیا روسانو دغه اړیکې منلې دي سره کنه پخوا هم روسي چارواکو ویل چې موږ له طالبانو سره اړیکې لرو او دا اړیکې د دې لپاره سکدي چې ګویا یو ډول موږ خپل امن احساس کړای شو کنه د دې خبرو په ثبوت سره ښایي بیا دا پلمه یا دا خبره د امریکایي چارواکو او یا هم نورو ته خپل شي چې ګویا نو تاسو خاید دې هله پورې چې خپل د امنیت د خوندیتوب مسله دلته له طالبانو سره پر اړیکو کې یادوي نو خای چې دوی سره مرستې هم وي که د امریکې او د نړۍ مطلب دا وي چې د تروریزم مخه ونیول شي او مطلب دا وي چې دته د افغانستان مسلح مخالفین مهار سي نو ولې په اصولو نه غږیږو چې موږ په فروعاتو او په څنګه باندې تبصره کوو په اصولو کې خو خبره ډیره څرګنده ده چې د وسلوالو مراکز چیرته دي د تجهیز او د تمویل منابع چیرته دي او څوک یې سپورټوي نو اوس که امریکا په خپل دریځ کې رښتینې وي خو باید په هغه ځای باندې تمرکز وکړي چیرته چې چین ده او کدا که د روسانو یو رابطه یا یو تماس یا د یو ډول باندې چې تاسو ته مخکې تبصره وکولی چې روسي وسلې له مخالفینو سره لیدل کېږي نو دغه تاکتیک خو امریکایانو د مجاهدینو په وخت کې هم استفاده یې کوله چې له مصر او له چین او نورو هیوادونو به یې روسي وسلې واخیستې هغه به یې د مجاهدینو په اختیار کې ورکړي بیا به ورته ویل چې دا یې روسانو نه نیولي عجیبه دا ده چې یو سړی په تس لاس باندې راتلی سي یو مجهزه پوسته او یو ټانګ دا له منځه وړي دا خو معجزه ده دا خو نه کیدای نه سي نو اوس سوال دلته ده چې امریکایان دې مهرباني وکړي په دغه یو ویستمه پیړۍ کې چې د خلکو شعور لوړ سوی او په سیاست هم یو څه پوهیږي او دا رسنۍ هم دا خبرې پټې نه پرېږدي دوی دې د خپل قرارداد او تعهد مطابق د افغانانو ملاتړ وکړي او هغه اصلي سرچینو ته د مراجعه وکړي او که احیانا د روسیې په ارتباط داسې څه موجود وي هغه اسناد
يرهاکا هوایی خبرې او دا تبلیغاتي جنگ چې دوی د خپل منافعو لپاره مختبیي افغانان دې په دې ور کې نور اضافه نسوځي. روسیه حق په جانب ده چې وایي چې بے بنسټ او بے اسناد څرګندونې دا نو تر هغه پورې چې اسناد نه راوتلي تر څو پورې چې دا مسله مستند سوي نه وي، شواهد موجود نه وي، زمونږ خارجه وزارت زمونږ دولتي امنیت په دې باندې د تایید مهر نه لګولای، زه څنګه کولای شم چې ووایم چې بلې د امریکا خبر صحیح ده؟ ما ته د خپل هیواد خبر صحیح ده. جنرال صاحب، جالبه مسله دا ده چې تاسو دوه ځلې ورته اشاره وکړه چې امریکا د خپلو ګټو لپاره څکه ښایي دغه ډول څرګندونې وکړي، یعنې توازن په نظر کې ونیسي او د خپلې ګټې دلته خوندي کړی شي، خو دغه څرګندونې بیا له هغه ادرس نه کیږي چې افغاني ادرس ده. یعنې دلته وایي چې په افغانستان کې روسیه له طالب سره مرسته کوي، نه دلته بیا راځو دې مسلې ته چې دا مسله تر ډیره حده پورې موږ ته هم اړوندېږي. موږ څه کولی شو؟ رښتیا هم تاسو وویلی چې تر څو چې موږ دا نه یې منلي نو دا د باور وړ خبره نه ده. موږ څه کولی شو چې دغه ډول یو یو لفظي شخړې یا لفظي تقابل او یا هم تر ډیره حده پورې د نیابتي جګړې د رامنځته کېدو مخنیوی کې رول ولوبولی شو؟ روسیه هم پر دې قانع کړو چې زموږ ملګرتیا له امریکې سره د وخت ضرورت ده، او امریکای ته دا وایو چې موږ یو خپلواک هیواد یو، له هر بل هیواد سره غواړو چې ښې اړیکې ولرو لکه تاسو سره چې لرو. کنه زموږ مسؤلیت دلته څومره باید ادا شي؟ ښه، موږ مسؤلیت ته راځم. اول اجازه راکړه چې دوه ټکي اضافه لدینه او څه عرض کوم درته. د امریکای پرابلم خو د روسانو سره په سوریه کې ډېر څرګند ده. ا د موږ عملا وینو چې هلته بشار الاسد اوس برلاس لري او د روسیې د ملاتړ او د ایران د ملاتړ له برکت لري. په کریمیا کې هم دغه سي د روسي او د امریکایي ګټو تقابل په غربي اروپا کې په اندې شکل سره، په لری شرق کې او په افغانستان کې. سوال بلته داله چې افغانستان تر اوسه پورې ډیر ښه سیاست لوبولی، هغه په دې معنی چې د ایران سره ښه اړیکې پاللې دي، سره د دې چې د امریکې د ایران سره دښمني ده، ولی افغانان وتوانېده چې د ایران باور په ځان وساتي، د هغو سره اقتصادي مناسبات پراخ کا، د چابهار د بندر په ارتباط باندې د سرمایه ګذاري تجویزونه مطرح سي، د ریل پټلۍ راورسیږي، او د موږ تجارت په رسمي لحاظ باندې تر 2 میلیارډ پورې ارتقا وکړي. شاید په عمل کې تر دې هم زیات وي، ځینې غیر رسمي ارقام نور به هم موجود وي. دا د افغانستان لاسته راوړنه ده، موفقیت ده، او د افغانستان د خپلواکۍ او د استقلالیت معنا لري. همدغسې میتود نه باید د روسیې سره هم استفاده وکړي، په دې معنا چې روسانو خو پخوا دلته د خپلو اشتباهاتو په څنګ کې ځینې اقتصادي مرستې هم کړي دي. د هغه اقتصادي مرستو د تکمیل دپاره موږ افغانان اړ یو چې د روسیې سره اړیکې پراخه کړو او د دوی کومکونه جلب کړو. دا هم موږ ته اقتصادي ارزښت لري او هم امنیتي. اقتصادي ارزښت تاسو پوهیږئ چې د افغانستان په اړه د روسیې هغه کوم تفاهمات چې سوي دي، کومې مطالعې چې سوي دي، عملا هغوی تجارب لري، هغوی کولی شي چې په ډیرو پروژو کې افغانستان سره مرسته وکړي. په امنیتي لحاظ باندې روسیا ماسي چې علاقه لري په دوه مواردو کې. یو دا چې آسیا میانه کې اختشاش او بې ثباتي رامنځته نسي، ځکه هغه د دوی په امنیت مستقیم اغیز پرې باسي. او دویمه خبره چې دلته یو لوجیکل پرادوکس لیده کیږي، یعنی یو منطقي متضاد حالت روسیا غوره کوي. هغه په دې معنی چې په زمین کې غواړي چې د منځنۍ آسیا هیوادونه د روسیې سره نږدې پاتې سي او په روسیا اتکا ولري، نو هغه دا خبره څه وخت کېدای سي چې د یو پلونه تروریزم مهار سي، دا جرأت ونه لري چې آسیا میانه کې بې ثباتي راولي چې نیشي راوسته، ځکه د هغه ځای د خلکو شعور لوړ ده، فرهنګ لوړ ده، اقتصاد لوړ ده، او هغه سیستم تکمیل ده. نو بنان د تروریزم دپاره ډیره مشکله ده چې هلته دې په پراخه کچه لکه په افغانستان کې دغه ډول بې نظمي ایجاد کا، که شاته هر څوک یا پاکستان وي یا مثلا امریکا خپله وي یا غربي هیوادونه، دا نشي کولای دوی چې په منځنۍ آسیا کې یو بل افغانستان جوړ کړي. دا هیڅ عملي نه ده، ځکه چې هلته ظرفیتونه دا ډول دي. نو راځو دویم تشویش ته، د روسانو چې هغه بیا په تضاد کې راځي له دې سره. یعنی روسیا غواړي چې د منځنۍ هیوادونه، البته زه په دې اړه باندې اسناد نه لرم، ولی دغه سیاسي تعقل
او منطق د دې ایجاب کی چې دا ډول روسیا باید هم یو لوبه د پردې شاته مخته بوزي چې د منځنۍ هوا یا آسیا هوادونه باید د تروریزم نه په دغه کچ کې ویرول سي چې دوی د روسیا سره نږدې پاتې سي. یعنی په دې معنی چې د داعش موجودیت او د ځینو وسلوالو ډلو موجودیت د یو طرف نه که د امنیتي لحاظه تشویش روسانو ته ایجادوي، د بل طرف نه روسیې ته ګټه رسوي. ګټه دا رسوي چې د منځنۍ آسیا هیوادونه فی الاجبار باید د روسیې په څنګ کې ودرېږي او د هغو په مرستو څه کار شوی ده. عملا په ځینو هیوادونو کې روسي عساکرو هلته اډې جوړې کړې دي. د همدې بانې باندې جنرال صاحب، نو بیا خی لوبه داسې ده چې دا به د روسیې او د امریکې په ګډه سلا مشورې سره دا لوبه پیل شوې وي، نو که داسې یو څه وسي که نه وګورئ، تر ډېره حده پورې داسې ویل کېږي چې داعش بیا هم یوه پروژه ده د افغانستان له لارې باید منځنۍ آسیا او آن چین او روسیا وګواښل شي. نو بیا دغه پروژه خو لکه څنګه چې تاسو ور تحلیل کړه، دا پروژه خو بیا د روسانو په ګټه شوه. روسیا له 2014 کال نه ویده روسیا بېرته راپورته شوه او روسیې وشوه کولی چې منځنۍ آسیا هیوادونو باندې یو ډول پوځي تسلط هم پیدا کړي. نو دا خو بیا د روسیې په ګټه ده، پر دې معنی چې د روسیې او د امریکا په ګډه همغږۍ دغه پروژه ښایي دلته پلپلې شوي اوسي، خو روسیې ښایي بیا بل چیرته یو ښه امتیاز امریکې ته ورکړی وي. ښه، تاسو هغه پرکټیکل پالیټکس ته اشاره وکوله، ډېر صحیح راغلی. واقعا هم د نړۍ په سطحه د پردې شاته همدغه بهیر ادامه لري، ولی په ظواهرو کې خو موږ باید په حقوقو اتکا وکړو، په نړیوالو قوانینو اتکا وکړو. له هغه مودې نه چې د وستفالیا قرارداد په اروپا کې رامنځته سه او هغه پنځه دېرش کلنې جګړې په اروپا کې پای ته ورسېدې، په نړۍ کې د بین المللي حقوقو هغه بنسټ چې ده محکم سه، استحکام یې پیدا کړ. تر ننه پورې دغه نړیوال قراردادونه، معاهدات او د هیوادونو ترمنځ مراودات د دې باعث سوي دي چې دغه بین المللي حقوقي سیستم زیات انکشاف وکړي. نو دغه سیستم خو د دې حکم کوي چې هیوادونه د متقابل احترام پر بنسټ، د عدم مداخلې د پرنسیپ پر رعایت، د تجارت د توسعه دپاره او د سولې د استحکام دپاره ګډ کار وکړي چې د ملګرو ملتونو د چارتر زیاتره مندرجات هم په همدغه باندې حکم کوي او د امنیت شورا هم په همدغه منظور، د ملګرو ملتونو د امنیت شورا په همدې منظور رامنځته شوې ده چې د نړیوالې سولې نه ساتنه وکړي. اوس موږ ګورو چې د نړۍ په سطحه کومه برقدرت ډېر دغه بشري ارزښونو ته ژمن ده، تر ډېره حده دغه قوانین مراعتوي، تر ډېره حده خپل حیثیت و پرستش ته لومړیتوب ورکوي، ولې متاسفانه برعکس کله کله دوی خپلو اقتصادي ګټو ته دومره اهمیت ورکوي چې دا نور ټول بشري ارزښونه، دا ټول بشري حقوق او ټول اخلاقیات دوی د خپلې اقتصادي ګټې قرباني کوي او بیا د هغې عواقب هم بیرته دومره خطرناک سي چې دوی خپله پکې سوځي. تاسو وګورئ کومه پروژه چې د پاکستان په نوم باندې غربیانو مطرح کړه، د یوه لوري نه یې له افغانستان سره ډېر تاریخي ستر ظلم کړی، د بشر په تاریخ کې دا ظلم داسې ظلم نه سوی، د دې ډیورنډ کرښه چې راکش شوې ده. یو دلیل د افغانانو چې په غرب باندې احسان کړی او د غرب هغه ظلمونه دوی زغملي دي او دوی مجبور سوي دي چې د روسیې سره دوستي وکړه، خپل د غربي هیوادو د غلطې پالیسي نتیجه وه. یعنی په افغانستان کې چې څه پیښ سوي دا عمل نه و بلکې عکس العمل و. کله چې غربي استعمار دلته دا خاوره ټوټې کړې ده، نو تاسو وایئ چې علي ولي خان په اصطلاح چې ته د یو چا په کور بمونه اورې، هغه به تاته څه کوي؟ ګلونه به په غاړه کې دراچي یا به ګلدستې درته تقدیموي؟ عادي اقل یو نارضایتي به هم نښي. نو افغان روشنفکرانو، افغان مبارزینو، افغان منورینو، افغان وطن دوستانو دا حق درلود چې د خپلې خاورې په دفاع کې د یوه زبرځواک له ظلم نه د خلاصون دپاره یو بلې خواته دوست پلټي چې هغه دوی روسیې سره نږدې سوه او بیا هم چې کله دوی پاکستان د خیز تختې په توګه استعمال کړ، تر ننه پورې بالاخره یا د 3000 نفر او د دوی ټوین هغه ټاور هغه بروجونه یې ورته وهل او 3000 نفر یې ووژل سو او امریکا اوس په معذره کې ده. دای چې د مهارانو سره لوبې کوي نو چې چلکیږي به
یو لاند د مال رو دې مسایته بیا هم ان شاء الله چې اشاره ولرو درنوریدونکو استاد ملتیا غواړم.